قلعه خیبر کم چې موږ ته د غزوه خیبر یاد راولي. سعودي عرب کې واحد دا یو کلی دی چې هم هغه زوړ حالاتو کې دی. دا هغه قله ده، هغه کلی دی کم چې حضرت علی رضی الله تعالی عنه فتح کړی وه. راځئ ټول ملګري د دې زیارت وکړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما ساسو ورو ساسو ملګری طاهر خان دا ټیم یم په خیبر کې. سعودي عرب یو بیل کلی دی او قلعه خیبر ډېر مشهور تاریخ دی. د دې ځګي راغلی یو د دې ځګي چې کوم تاریخ دی تاسو به خیر. زوړو تاریخي کویم دلته دجی سره د دې سره تاریخ ته دې شاګرد دا ترهن لږه چې دا وې سوخت مسلمانانو دا فتح کله نو بیماری را لپه دی په چا باندې بار جسم نه دانی روح چا باندې دنني بیمار نو حضرت علي صاحب دې چا باندې بیماری بار نه ده ا دې کولم به دې خار کې اور غړی او چا ته چې بدنني بیماری ته چوس کای او اي سر تاسو شفا ملل نه دی او بو دا لګا واقعی ډیری نرم بهترین یو بی دیار ماشاءالله. عجیبه احساس لري زړه کله چې نظر په دغه دیوالونو په دغه پټو په دغه خاورو باندې لګي په کم باندې چې زمونږ د اصحاب کرامو قدمونه لګېدلي. او دلته د قلعه زړه دروازه په هغه حالات کې پرته ده. تاسو کتئ چې مکمل هم هغه زړه آبادی ده. کدی خټو دیوالونو ته وګورئ او کدی پاسه لرګو ته وګورئ مکمل کیفیت جدا ده. ډېر بهترین او تاریخي ځای دی. دې کمرې ته تاسو وګورئ چت هم تاسو وګورئ دا بالکل د کجوري لرګی دی دا چې لګېدلی دی. هم هغه مورچه ده کوم چې ډېره زیاته تاریخي مورچه ده. دینه چار چاپیره دا سوري نه ویلې کېږي چې همدلته به هغو ناسو د دشمن په حرکت باندې مې نظر کوو. لاندې ته ټول تاریخ زوګنه ښکاري.
قله وا کم جو ته مون خطری وس خطر را کوشو اجي سيف دل دسري تو سوې دا جمعه ته اول وخت کې بل د بو کله کوم د 40 سيف په مرحبا من گزار کړو ها اور سره یعنی مقبره د اصحابانو زړه هغه ته وبم راوتی چین روان را دی چې مقبره دا رقم چې جسه وې صحابه کرام چې کوم شهیدان شوی دا هغه مقبره دا ده هغه چینیز کې درو سي د خواجه سبا چې بند کړی دا سو وجه کې دي چې بند کړی خلک جوړ چینه وا جوړ خو په دې چې سو دا زیری دا خیبر تراله دا تاریخي زګونو غته کم چې زونګه صحابه کرام دا زی پته کړی حضرت علی رضی الله تعالی عنہ او ابادیم زړه دا علاقم زړه دا لارې کوسه هم زړې دي سم احساس کې پدې زګي یاره خوشحالي پکې محسوس کوم زکه چې ډېر وخت بعد لکه مطلب دا به ګوره چې بیا یینو کنه به یینو خلکو نو مم قصې اورې دي او هغه قصې چې کوم دي نو هغه نن مونږ مخامخ یینو مخامخ مولې دي ها دا جون کې غټ سعادت خبره دا قلعه خیبر کې ډېر تاریخي مسجد دی ډېر زیات په خونه ځکه ټول آبادی د خټو ده کمره په کې هم نشته دی او کم چې پاسه تاسو یې نن دا ټول د کجوري ونی دي چې هغه نه دا چتونه کړی دی او سبحان الله ډېر تاریخي دی تاریخ پته مونږ نشته او دا سټرکچر نه پته لري چې انتهایی زوړ مسجد دی داو جی قلعه خیبر کم ته چمون راغلی او خیبر ته امید دي چې دا ویډیو نوم خوندونه هغه چې دغه تاریخي زګونو زاړه زګونو او د خودو مطلب هم د دې چیرک کس ملګری سعودي عرب کې او د زګونه نیلې د نو ضرورت راشه انتهایی تاریخي زګې دي جون کې ډیر زګون د تلې مت تاریخي زګون ده خو دې بشن تاریخي زې مان درې د خپل ګران رو نظر جان شکریا ادا کوم چې دې زګې ته انوایټ کړو دا زګې زه هم ډیر شکریا ادا کوم چې ته هله راغې او زمون هم دا خوښ شو چې دې دا وویني ډیر مننه نظر جان امید ده چې دې زګونه تاسو خوندونه غیستي او کم ملګری چې عمرې له هم راشي نو قلعه خیبر یاد ساتي ضرور دلته راشي پلتا خان لو دې ټول ملګرو لو ورکه اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قلعه خیبر د ویډیو نه دا یو خبره ثابته ده چې زمونږ پیغمبر علیه السلام او صحابه کرامو څونه سختې تیرې کړې په کم زګونو کې هغو ژوند تیر کړی دا بالکل د لیدو مقام دی هر مسلمان له پکار چې دلته راشي او خپل ایمان تازه کړي